دا سپوږمۍ دا ما ته ګوري او کتی دا سپوږمۍ دا ما ته ګوري او کتی چې مسکی دی راته ستوري او کتی دا سپوږمۍ دا ما ته ګوري او کتی چې مسکی دی راته ستوري او کتی چې خواږه مې د احساس په ځمکه لګي چې خواږه مې د احساس په ځمکه لګي دا باران دی ساسکي ووري او کتی مننه او چې زما ستړی وجود ورته دمه شي چې زما ستړی وجود ورته دمه شي دا په سر دي زما سوري او کتی او چې تنکۍ د ارمانونو غوټۍ سپړي چې تنکۍ د ارمانونو غوټۍ سپړي دا هوا د ستا د لوري او کتی مننه او چې زما د زړه خبرې ماته وایي چې زما د زړه خبرې ماته وایي شو خوږمن د غزل توري او کتی من غمونه د دنیا جړلی دي من غمونه د دنیا جړلی دي خو زمن غمونه چا جړلی دي او د ماخام سره نږدې باران راخکې شو د ماخام سره نږدې باران راخکې شو جوړې چا چا پسې بیا جړلی دي د ماخام سره نږدې باران راخکې شو جوړې چا چا پسې بیا جړلی دي چې د ذات د دایرې دننه کیږي چې د ذات د دایرې دننه کیږي زندگی څه د کوټې دننه کیږي او خندقونه ورته وکنه مکم زه خندقونه ورته وکنه مکم زه چې د کور د دروازې دننه کیږي او چې اهونه مې د نور حسې تاوده دي چې اهونه مې د نور حسې تاوده دي دا مې زړه کې دماکي دننه کیږي او د پردې د پاسه سچې مونږ تخکاری د پردې د پاسه سچې مونږ تخکاری دغه واړه د پردې دننه کیږي.